السلام علیکم. لکه څنګه چې په تیر لیکچر کې موږ دا یو د پولیو یو قسم کتلو د پولیو مایلټس دا یو قسم هغه سو مطلب هغه قسم د پولیو کوم چې مایل من الالقا مطلب هغه د پولیو هغه قسم کوم چې د القا معلومات مطلب دا علامات تر یو څه ټیمه پورې ښکاره سو بیا به د هغو علاماتو بیا مطلب نشو کېدل مطلب ښکاره کېدل به نه داسې علامات صحیح دي چې د پولیو مایلټس هغه قسم مایل پولیو ته ولې صحیح دي اوس دا په دې لیکچر کې موږ په دا شی ډسکس کوو د پولیو یو بل قسم دی پیرالیټیک پولیو دی صحیح دي یو پیرالیټیک دی یو نون پیرالیټیک دی مطلب دوه قسمه پولیو دي دا به ډسکس کوو په دواړه سیم دي خالي ما دي په کنسپټ کې څه چینج صحیح دي مطلب اوس په دې سره خلاصو چې دا پیرالیټیک څه ته وایي او نون پیرالیټیک څه ته وایي مطلب دغه مطلب څه دی او دا کمی بیماریان دي دغه علامات ګورو مطلب څه علامات دي د سیمپټومز ګورو بیا د علاج راځو د پریونشن ګورو صحیح دي په دې دی ترانسمیشن ګورو مختلف قسم د دې کوم دي کی پیکس ګورو صحیح دي چې د دوه قسمه پولیو دي کوم دي نه دي یو چې دی پیرالیټیک پولیو یو مطلب نون پیرالیټیک پولیو صحیح دي دا دوه اقسام دي نو دا به ډسکس کوو صحیح دي دا لیکچر کې صحیح دي اوس ګوره کوم چې دلته ما یو ډول لیکلی دي صحیح دي پیرالیټیک پولیو چې کومه ده پیرالیټیک نون پیرالیټیک بلته یو پریفکس نون لګولی دي نون مطلب نه صحیح دي مطلب نشته او پیرالیټیک چې هغه پیرالایسس ته وایي مطلب پالش ته اوس په دا پولیو کې نه دا پولیو د مطلب هغه پولیو کې چې وي هغه نه وي پیرالایسس نه وي مطلب د دې کې کوم د پیرالایسس شکار کېدلی نه شي دا دغه پولیو مایلټس دوران کې نه د پیرالایسس شکار کېدلی نه شي دا داسې پولیو ده اوس د دې یو بل قسم دی هغه دی پولیو هغه پیرالایټیک ده بس هغه کې خالي دا کوم چې نون لفظ دی نه دا پریفکس چې کوم لګېدلی دي دا خالي ماضي نسته نور هغه شی دي صحیح دي پیرالیټیک پولیو چې کومه ده دا مطلب دا کوم چې دا پریفکس دی نه دی دا خالي نسته بس نور بالکل دغه شی دي صحیح دي که چیرې وګورې اوس ته راسه ګوره د دې نه دی د دې چې کوم علامات دي دا پیرالیټیک پولیو چې کومه ده دا پیرالیټیک سیمپټومز که ته وګورې دلته چې دلته پیرالایسس په دې چې پیټیک په چې پیرالایسس ته په دې کې صحیح دي پیرالایسس دی بیا پسې راسه په دې کې پین دی صحیح دي درد دی صحیح دي مطلب د بدن درد چې وي صحیح دي بیا په دې کې سویلینګ وایي مطلب انفلمیشن ته سوزش ته وایي صحیح دي دا چې د دې علامات صحیح دي د پیرالیټیک پولیو چې کومه ده پسې راسه فیور دی صحیح دي بخار پسې راسه ایډ دی مطلب سر درد صحیح دي دا د شدید د دې سیمپټوم دی صحیح دي مطلب د دې کوم چې پیرالیټیک پولیو ده او که چېرته د نون پیرالیټیک وګورې هغه په دې کې خالي پیرالایسس نشته په دې کې د پیټیک د پیرالایسس په کې پیټیک د مطلب تکن مطلب ستړیا زیاتوي په دا پولیو کې نه ده کوم چې نون پیرالیټیک ده دې کې ستړیا زیاتوي پیټیک دی صحیح دي پسې راسه اوس دا دې کې ډفرنس شی یو خالي د دې چې کوم یو علامات دي مطلب هغه سیمپټومز شی دا کوم چې کامن سیمپټومز ورته وایو هغه کې پیټیک وو هغه کې پیټیک نه وو مطلب صحیح دي کوم چې نون پیرالیټیک وو هغه کې شی وو مطلب پیټیک نه وو دا هغه پیټیک وو هغه په شی وو مطلب کوم چې پیرالیټیک پولیو هغه په چې هغه پیرالایسس مطلب هغه په دوران کې پیرالایسس صحیح دي پیرالایسس چې دی هغه ته شکار کېدلی شي صحیح دي اوس تر اوسه د دې کیوس ته وګوره کیوس هم دغه دوست چې دی هغه سیم دي صحیح دي کوم چې پیرالیټیک او نون پیرالیټیک صحیح دي کیوس مطلب وجه صحیح دي کیوس وایي وجه ته صحیح دي کیوس مطلب کم داسې فیکټرز وي داسې اسپیکټس وي چې هغه د وجه وي مطلب یو ریزن وي صحیح دي ریزن وجه وي کنسیکوینس ورته ویلی صحیح دي د وجې څه دي مطلب په کومه وجو باندې دی چې دی بېلابېږي اوس ګوره د دې وجې څه دي ګوره په دې کې چې دا اول څه دی هغه پولیو وایرس اوس دا پولیو وایرس نه دی دا مطلب دا د اري پولیو چې کومه ده د پولیو چې کوم څلور اقسام دي په دغو کې چې کوم ده د اري پولیو چې کوم کیوس دی هغه دا وایرس صحیح دی مطلب دا وایرس نه دی د دې کیوس دی مطلب وجه یې ده صحیح دی پسې راسه په ان هیلتي انوایرمنټ دی صحیح دی ان هیلتي انوایرمنٹ مطلب ته داسې ماحول کې اوسې چې ورې مطلب ګندګي زیاته وي مطلب هغه وي چې شاوخوا ته په ارد ګرد چې ګندګي زیاته وي کنټینمایډ واټر ته خوراک هم په ګنده شان پسې راسه ته اوبه دې هم ګنده وي پسې راسه دا تا چې کوم ماحول ارد ګرد هغه ډېر ګنده وي مطلب ته په امبارو کې څنګ ته اوسې مطلب هغو کې په فضا کې هم په هغه ځای کې وي په فضا کې چې کوم اټماسفیر ورته وایو په دې کې هم وایرسز زیات وي کوم چې د هغه ځای وي صحیح دی نو په دا ځای کې که ته چیرې اوسې ته د مطلب ته د کیوس کېدل دا هم د پولیو کیوس کېدلی شي مطلب ان هیلتي انوایرمنټ وي صحیح دی مطلب هغه انوایرمنټ کوم چې د صحت لپاره صحیح نه وي صحیح دی او دا کوم هغه خوراک چې کوم خوراک کوي دا د خوراک طریقه چې کومه ده هغه د صحت لپاره صحیح نه وي بیسټ طریقه نه وي پسې راسه ته مطلب د ګنده اوبه چې دا ټول په دې کې انوالو دي صحیح دي پسې راسه ته کیوس ته وګورې وجه چې کومه ده وجه څه شی دی ګوره وجه د دې څه شی دی کیوس هغه بله درېیمه وجه چې کوم ده هغه ایمیون سیستم دی ویکنډ ایمیون سیستم اوس دا ویکنډ ایمیون سیستم څه ته وایي ګوره ته چې نه ده تا چې کوم ویکنډ ایمیون سیستم مطلب ویکنډ وایي کمزور ته ایمیون سیستم تا چې کوم قوت مدافعت دا قوت مدافعت نه دا اوس ته څوک نوم در واخلي ته به په دې سر نه خلاص ګوره دا داسې مطلب داسې نظام دی صحیح دی په جسم کې سیستم نه دی داسې دفاعي نظام ده ګوره کله چې نه ده کله چې دا تا په بلډ کې وي صحیح دي دا چې کله ته په تا په مطلب تا جسم ته یو بیکټریا یو وایرس وي یو پنجای وي نه ده یو شی انټرس وي تا جسم ته نو دا قوت مدافعت نه دی ایمیون سیستم چې کوم دی دا په بلډ کې وي د دې لپاره چې کوم دی د بلډ یو قسم زیان فنکشنل وي هغه ته ویل کېږي WBC ورته ویل کېږي وایټ بلډ سیل صحیح دي دې چې کوم دی مخفف چې دی هغه وایټ
بلډ دی صحیح دی بلډ سیلز دا وایټ بلډ سیلز کوم دي دا داسې مطلب دبليو بي سي ورته وایي کله چې تا په جسم یو شی انټرس دي مطلب یو جراثیم یا بل یو مطلب یک پنجای ګڼلی سي یا پھر پیتوجن دي مطلب د ته ډېر شیان د دې وجه کتلی سي وایرس وي بکټریا وي دا کله چیرې په تا کې انټرس دي تا بلډ ته په یو خوله په ذریعه انټرس دي دا د انجکشن په ذریعه انټرس دي نو دا چې کوم دا دبليو بي سي نه دي دا په بلډ کې صحیح دي بلډ دوه قسم بلډ سیل دوه قسمه دي صحیح دي یو دبليو بي سي دي یو آر بي سي دي یو ریډ بلډ سیلز دي یو مطلب وایټ بلډ سیلز دي د ریډ بلډ سیلز کار څه وي هغه هیموګلوبین پکې وي دا اکسیجن ایکسس کوي صحیح دي دبليو بي سي چې وي هغه وایټ بلډ سیلز ته وایي دا څه کوي دا د مطلب کوم چې تا په جسم کې کله وایرس انټر سي انټر دا چې دا انټي باډیز کریټ مطلب انټي باډیز پیدا کی انټي باډیز ورته وایي انټي باډیز دا انټي باډیز نه دا انټي باډیز دا کوم چې انټي باډیز دي دا څه کوي دا چې کوم وایرس وي دا په خلاف څه کوي جنگ کوي مطلب دا سره جنگ کوي تاسو دا مطلب اراوکل نه په جنگ کې مطلب د دې دوه مقابله شوي کله چې دا د انټي باډیز نه دا کله چې دا وایرس اراو کې نو دا وایټ بلډ سیلز هم فنکشنل وي خو بس کوم چې پراپر فنکشن هغه پرې صحیح دي کوم چې صحیح دي وایټ بلډ سیلز دي ته وایي ایمونټي صحیح دي بس راځه ګور د دې چې کوم د ټریټمنټ وګوره علاج مطلب ته علاج په کومه توګه کولای شي د دوه وسایل دي نو هغه کوم چې موست افیکټیو دی هغه ویکسین دی صحیح ویکسین د کوم چې د نون پیرالیټیک او د پیرالیټیک د پولیو د پاره کوم استعماليږي پولیو مایلایټس د پاره هغه دوه قسمه ویکسین دي صحیح دي هغه دوه قسمه چې دي دوه قسمه هغه څه دي یو چې دی یو آی پی وی دی د ته وایي ان اکټیویټډ پولیو ویکسین مطلب دا د انجکشن په ذریعہ ورکول کیږي پس راځه ته وګوره او پی وی چې کوم دی اورل پولیو ویکسین دا ویکسین چې کوم دی د خپل په ذریعہ ورکول کیږي صحیح دی د خپل په ذریعہ دا ویکسین ورکول کیږي او هغه د انجکشن په ذریعہ مطلب د سنې په ذریعہ ورکول کیږي صحیح دی دا دوه ویکسین استعمالي د پریونشن لپاره د سوري د ټریټمنټ لپاره دا ټریټ مطلب ټریټ کار کولای شي صحیح کوم چې ویکسین دی دا موست افیکټیو دی اسلاس تر دې سم کوم بیسټ وی مطلب کوم چې ډیره بهترینه ده ډیره بیسټ د هغه چې سایډ افیکټ زیات نه وي ګوره دا چې دا چې واخې دا نه د آی پی وی او او پی وی چې تا واخستې د دې چې کوم دي د سایډ افیکټ هم زیات دي صحیح دي ولې د دې چې کوم دي په جسم بیا سایډ افیکټ هم زیات دي اوس کته چې دا چې کوم دي دا پکټر چې کوم دي تا اپلای کړه نه فزیوتراپي چې کوم ده یعنی مطلب د ورزش په ذریعہ کوم دي علاج کوي دا هم د دې د ټریټمنټ لپاره صحیح دي ولې کته چې پیرالیټیک یا نون پیرالیټیک پولیو چې کوم وته چې په ورزش په ذریعہ علاج کوي نو دا تاکي بقا خاصیت کوي کولای شي مطلب تا ایمونټي بچوي هغه به مضبوطه وي صحیح دي بلواره کچې تا دا وایرس په خپل او باسي جسم مطلب تا ایمونټي ته دونی قوت ورکوونه د صحتمند او ایمونټي تا چې کوم انټي باډیز دا انټي باډیز دا دونی صحتمند او چې دا وایرس زر او استعمال مطلب د جسم زر خارج کو نو ته چې دا په فزیوتراپي چې دا به اپلای کوي دا نه فزیوتراپي دا چې دا پتا کې د بقا خصوصیات کریټ کولای شي صحیح دي اوس ګوره ته د ویکسین په ذریعہ علاج کوي د ویکسین په ذریعہ بل ولا کچې دا وایرس نه دی دا وایرس پولیو وایرس کوم دی دا کچې تا ته رالې کته چې په ویکسین په ذریعہ علاج وکړو کدا دې چاته تا کچې رالې مطلب دا وی چې کچې رالې سوي مطلب ته کوم ایمیون سیستم دی صحیح ایمیون سیستم چې کوم هغه وی سوي هغه چې د دې لپاره تیار نه وي پریپیر نه وي صحیح دا چې ځان نه تیاروي ولې ته مخکې د ویکسین مدد اخیستې دي صحیح دی ال په اخیستې نو دا بیا د ویکسین ضرورت وي کته چې دا فزیوتراپي نه ده دا کته چې اپلای کړي نو دا ورزش وکم ټیکسي ورزش وکم صحیح دی دا تاسو ګور دا ورزش د شي چې دا د ډیرو بیمارانو علاج کوي خلک وايي نو ایکسرسایز کوي هغه په دې وجه وايي صحیح دی نو دا ورزش داسې فیکټر دی چې هغه د پولیو ته پریونشن کولای شي کوم چې په قسم پولیو دی نون پیرالیټیک او پیرالیټیک پولیو چې کوم ده پس راځه د دې کوم پریونشن دی پریونشن مینز روکډاون چې د روکډاون څخه کولای شي ګور په پریونشن او ټریټمنټ څخه دا پارت ګور کله چې د یو کس چې کوم د پولیو شکار شي هغه ته بیا پریونشن نه کوي هغه ته ټریټمنټ کوي صحیح دی د ټریټمنټ کوي کله چې یو کس د پولیو نه شکار مطلب معلومه اول کې لکه سر پولیو وینه یا یو کس نه یاخستې د پریونشن وکم هغه د پریونشن لپاره چې کوم دی هغه اقدامات دی ورته راځي دا سوي اوس ګوره هغه لپاره چې دی هغه اول ویکسین دی صحیح ویکسین څه بیا کېدای دی ماته ټول د موست افیکټیو دی مطلب زر اثر کوي لیکن د دې سایډ افیکټس صحیح دی هغه آی پی وی او پی وی چې کوم دی دا ویکسین چې دی هغه یوزي صحیح دی پس راځه هیلثي انوایرنمنت کوم دی دا چې ماحول چې هغه هیلثي مطلب دا چې ماحول کې اوسه چې خوراک چې خوراک دا خوراک طریقې چې هغه بیسټ وي مطلب صفا خوراک صفا کوي مطلب ته صفا خوراک کوي ورته او بچي دی هغه ته صفا چې تاسو ارد ګرد ماحول په فضا کې جراثیم زیات نه وي ته د ګندو څنګه نه اوسه د بمبارو څنګه نو ته چې د پدې کې مطلب چې دا پریونشن ته کولای شي چې تا هیلثي انوایرنمنت جوړ شي مطلب ته شاوخوا ماحول چې دا ټایپ صفا کړي دا د دې چې د پریونشن کولای شي صحیح دي نو سیراسه یو د سټرنثنګ دی ایمیون سیستم نو زه دا وایي چې د ایمیون سیستم صحیح دی ایمیون سیستم دا چې ایمیون سیستم دی قوت مدافع چې کوم دی دا د سټرنث مطلب دا دې مضبوطه صحیح دي نو په مضبوطیا په وجه ته د علاج کولای شي ولې دا دوايي ماته ته ویل کله چې ایکسرسایز کوي نه د ایکسرسایز دا چې ایمیون سیستم د کله بیماری باس نو دا چې
مطلب د دې کوم چې آی لیول د دې غټي صحیح دي کله چې ایکسرسایز کوي د دې لیول غټي صحیح دي بس راځه ګوره په دې کې یو بل شی اډوم د دې چې کوم ریسک دي دا نون پیرالټیک پولیو نه دي دغه ریسک چې کوم دي خطر د دې نه دی ګوره پی پی اس یو مطلب یو هغه دی صحیح پی پی اس یو دا چې کنډیشن دی نه د پوسټ د پیچ دی دا د سټینډ فور پوسټ یا کوم چې دا بل دی دویم سیکنډ پیچ کومه ده دغه د پاره سټینډ کیږي د پولیو د پاره صحیح دی دا کوم چې دریم اس دی دا سندروم صحیح دی سندروم مین علامات دغه لپاره مطلب دا پی پی اس ورته وایي په شورټ فورم کې پوسټ پولیو سندروم صحیح دی یعنی پوسټ پولیو سندروم چې کوم دا داسې کنډیشن ده کله چې دا نه دا په دې تا کې ډېر مطلب دا کته کې ډېر ټیم واکسي دا پتا په ډېر ټیم واکسي دا کوم چې دی نون پیرالټیک پولیو چې کوم دا کته په ډېر ټیم مطلب په جسم کې ډېر پرته و دا پولیو او کته زر نه بس مطلب دا ډېر ټیم پر شي وته نو ته د پوسټ پولیو سندروم شکایت کېدل شي هغه داسې کنډیشن دی ګوره دا چې کوم نوی مسل دي تاسو کوم نوی اډونه وي هغه چې هغه به غټیږي لیکن نوی اډون چې کوم روان هغه به کمزوري مطلب دا وی کوم چې کمزوري به زیات وي مطلب د دوی چې کوم دي د دوی کوم چې ټوسواله دی هغه ډېر کمزوري صحیح تا د مسل چې کوم دي تا د اډو چې کوم دي هغه مضبوط نه وي صحیح مضبوطیا به نه لري او دا داسې کنډیشن دي سو ګایز امید کوم چې سمې د ټیچ کړی وي نو په سر باندې په خلاصوي نو د دې حواله سره صحیح اوپینینز دي صحیح دي هغه په کمنټ کې ضرور پېښ کړئ ان شاء الله ملاقات وي په نیکسټ ویډیو کې الله حافظ